Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zim Zubillah Hamdar, Otasuguri Kabul Wines Extra. Allah Dugi Jutur Minawal Miru Guduro Hushalos. But in a new video, Girasara, the Tir Pasir Bia Gran, said Ajan Armonisa Milmade, Kraglas der Dwai, Manana Kushalos. Oh, dear Ziada Manana Latasuna Hum, Che, Zmung Viduani Guri, Musaforkoi. پدې هیله چې دی ویډیو تر پای پورې را سرپادشي او د نور ملګرو سره هم شریک کړي ارمانی صاحب کتون کو ته بنن سوړان کوي ایران نن به ورته داسې یو مختصر غونډه کې دی وخت په کمی په بنیاد باندې او روبایي وکړو او کتون کو نظر ډیر مننه کوم چې موږ دې دومره ټیم راکو او تر اخره پورې موږ سره پاتې شي او دا ووري او دغه ناسب پن سپیدا والی مهرباني نو تاسو په خوږ زبان باندې په مینا محبت باندې په حضور علی السلام باندې په شوق سره درود شریف وایي اللهم صل او یولدا چې مشان شید قیامت او لور بغوغان یک دی د مور په نصیحت لدوه مده چی پلا روزوی خوبم بیزار شیم آرور برور سرائه پا جنوی ارسحت لدری مده چی اوپ دوه گٹی با کی گینو نل پخا عمر بینوی برکت نو سلو روبا حشقان منافقان شیع معشوقو سر بائے لکڑی صداقت لپن زمدا چی برسمی مسلمان الوی نور اے سوک پنای درومی پلارد شریعت نوش پگو دا چی با حلال و حرام یوشی نو دنی کئی بدی بلکڑی تباوت نو مدا چی بنی آتی با کور پا کور شی خدا یا خیر خیرات باور کبی مخف مروت نو حتو دا چی بائے کم زور سڑے پڑوی نو زور اور لبائے سوک نوی ملامت ہتم دا چی بکم زور سڑے پڑوی اے زور اور لب سوک نوی ملامت نو لہو دا چی با اختر کی خوشا لیوی نو دوست پا دوستا ہے ور کبی لاس پا عدتا نحم دا چی بختر کی خوش آلی وی اے دوست پا دوستا ور کبی لاس پا عدتا ہے نو لسم دا چی پا سفر علیہ درزی نو مخی وڑوے پلور دا حضرت ماشاء اللہ ارمان صاحب دیر خواہ اللہ تاستا نور ہم توفیق در کی چھے پخپل آواز سر او هغه رښتونی حقیقت سره په ټولنه کې بدلون راولئ
ټولنې ته خدمت وکي او هم مودا دنیا شي او هم واغه الله تاسو ته اجر درکړي ډېر مننه او کتونکو ته هم الله اجر ورکړي چې تر دې دمه زموږ سره پاتې شو او هغه تری حقیقت چې زموږ په ټولنه کې روان دي ارمانی صاحب چې څومره هم هغه علامات وښودل هغه نن ظاهرا موږ په خپلو سترګو ګورو خو نه په ځان باندې دومره زور کولی شو چې ځان اصلاح کړو او نه بل ته ویلی شو او که بل ته دې وویل نو لنډه ته وایي چې زمړ بابا خپل ځان دې سم کړه نو الله دې وکړي چې دغه نښې زموږ نه اوځي د خپل مور او پلار سره مینه وکړو لور د مور سره مینه وکړي رور د رور سره مینه وکړي بغض کینه د منځه ویستو یو بل ته مینه ورکړو د حرامو ګټې نه تیر شو سود کول پرېږدو دروغ ویل پرېږدو او هغه څه چې ارماني صاحب وړاندې د هغې نه فریض وکړو او د ژوند یې وباسو تر څو مو ژوند ښایسته شي ارماني صاحب ډېر زیاته مننه بیا هم مننه چې خپل قیمتي وخت هم راکړو کتونکو ته مو ډېر څه وړاندې کړ ډېر زیاته مننه قدرمند کتونکو که ویډیو خوښه شوي نو د الله د رضا لپاره یې د نورو ملګرو سره شریکه کړي تر څو په ځان کې او په هغې کې اصلاح راشي تر بلې ویډیو مو په لاس پاړم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ